اوس لکه څنګه چې غزخیل صاحب ویلي سیګار راپور کې د سوي چې امریکا افغانستان ته خراب حکومت جوړ کړي نو دا د ټول نه فکر کوم بیا نو جامع تعریف دی دغه حکومت نو که زمونږ د حکومت تعریف دغه سی وي بیا نو د حکومت نه توقع څونه پکار ده او که د حکومت نه توقع نه وي پکار یعنی دغه سی وضعیت ته مونږ ورسېږو چې الته حکومت زمونږ حکومت نه وي نو بیا د ملت د خلکو مکلفیت شي ده لکه څنګه چې غازي خیر صاحب ویل او ما مخکې خبرو کې ویل چې بې سره حکومت د بې سره معنی دا ده چې اصلا په کور دننه افغان سر نشته چې هغه فیصله وکړي او هغه خپله اراده په خلکو وتپي سر خو شته خو بیرون نه سر دی نو چې کله د سیګار د راپور مطابق یعنی حکومت امریکا موږ لپاره جوړوي داسې حکومت جوړوي چې هغه په حقیقت کې ولس په جنګ باندې اچوي د دې معنا ده چې موږ په هیڅ امریکا جوړ کړي امه خراب جوړ کړي او نه امریکا چې جوړي هغه خط تصور نه چې هغه حکومت جوړ کړي او هم دې لپاره غواړي چې د ولس د وطن په ور باندې یعنی سری او په جګړو باندې دوی سری نو زه فکر کوم چې د دې حکومت کې واقعیت یعنی سړی وګوري یو حکومت چې کله یو نظام ځان لپاره واکمني او حاکمیت حق ورکوي که د ولسواکۍ د اصولو له مخې خو انتخابات مشروعیت ورکوي که دیکتاتورانه نظام وي نو هغه بېرته په خلکو کې د ښو کارونو په ترسره کولو سره او د خلکو د باور په لاسته راوړلو سره ځان له مشروعیت پیدا کوي که یو دیني حکومت وي نو هغه ته الهي اراده ده چې هغه مشروعیت ورکوي یعنی خلافت نظام دی نو چې کله دلته کتل کېږي د ولسواکۍ په نوم راغلی حکومت او بېرته ولسواکي باندې بېرته یعنی چاړه راښکله شوې ده ولسواکي ختمه شوې ده نو معنا ده چې دلته د حکومت تصور مه کوه دلته صرف د حکومت په نوم باندې بېنظمي او بېبندوباري مراد دی د دې نه تاسو خپله قضاوت وکړئ چې په د ناټو غونډه او د افغانستان په مسله باندې خامخا د ناټو په غونډه کې بحث کېږي ځکه چې ناټو چې نن په دنیا کې کوم هغه شر جوړ کړی په اوکراین کې خدای ماته موندلې ده چې د لوهانس او د نورو سیمو د کریمیا سیمې روسي ته وسپارلې ده په حقیقت کې کریمیا مکمل سپارل شوی لوهانس په حقیقت کې د هغوی په ردیف کې روان دی نو فلهذا دلته خو که په عراق کې او په یمن کې جګړه ده هلته ناټو نه ده هلته امریکا سره په تناسب باندې روانه ده ناټو چې کوم د اشر د امریکا سره روان کړی خو د افغانستان په قضیه کې روان دی نو تاسو دې چې تلیدلي ما دا اورېدلي چې واده دې کېږي شاو دې نه خو ناوې مې نه ده لیدلې چې ناوې دې نه واده دې کېږي چې په ناټو کې غونډه ده یعنی په د ناټو غونډه ده په اروپایي هیوادونو کې او د افغانستان حضور پکې نشته وایي اصلا د افغانستان موضوع پکې مهمه نه ده نو د ناټو نه اشر په دنیا کې څه لپاره جوړ کړي خو د افغانستان په مسله جوړ کړي نو چې د افغانستان نه د حکومت به وایي چې د اعتماد دغه درجه ده ور باندې چې د ناټو ارڅ فیصله وکړي زما قبول ده هماغه معنا چې زمونږ خپل اراده نشته که موږ ووسوم اسی خپل وخت ځای کوو نه پرېږدي دلته کېدای شي کوم د تدارکاتو کمیسیون کې که شتون زموږ وشي د آینده انتخاباتو لپاره ناټو نه دا مهم دی دا به مهمه او د ناټو په غونډه کې زموږ حضور اصلا منتفي دی بېمعنا دی ځکه موږ تاسو یعنې په غور نه ګوري دا اوس تاسو وګورئ چې ناټو پرېکړه کړې ده چې د هیوادونو چې موږ به افغانستان ته پوځونه لېږو زموږ حکومت څه وایي پوځونه دې راشي استقبالیه خو جګړه کې دې ښکېلېږي نه نو څه معنا ځکه چې هغوی ملت خفه کوي ځکه ملت کې دا خبره وایي چې ناټو راځي او جګړه کې برخه ولي اوس ملت خو تر دې حده پورې راغلی دی چې نور په دې حکومت باندې عریضه وکړي د سرتاسري بغاوت د لارې ده چې څه معنا چې دوی راځي او جګړه کوي په افغانستان کې غوبل جوړي وایي چې را دي شي خو جګړه دې نه کوي نو د راتګ څه ضرورت دا جګړه سره د نړۍ د ټول نستر بم چې دلته استعمالوي دا جګړه نور سره کوي یعنی جګړه خو نو چې کله ته د امریکې لپاره دومره دی واکې پرېږدي چې هغه د نړۍ ستر بم استعمالوي او ستا هغه دلیل هم بېرته په هوا ولي چې ته وایې چې زموږ په غوښتنې باندې استعمال کړی و چې کله لاړ شي شمالي کوریا ته وایي چې نه موږ د شمالي کوریا د ویرولو لپاره دومره دې بیا په نظر کې نه ساتي نو په حقیقت کې د دې حکومت نه خپله اراده شته مجبوریت دی دا مجبوریت به تر څو پورې ولس زغمي او تر څو پورې به د افغانستان د ولس په سر باندې دا ناورین حاکمي دلته د سیاسي ګوندونو مسؤلیت دی دلته د سیاسي شخصیتونو مخورو بنفوذو خلکو مسؤلیت دی د رسنیو مسؤلیت دی دا رسنۍ یوازې دې لپاره نه دي چې صرف بازار جوړ کړي او څو کسان راولي او په حقیقت کې هغه کومه داعیه کومه عامه غوښتنه چې د ولس د مشترک غږ په توګه باندې راوچتېږي د هغې په مقتضا باندې بېرته عمل ونه کړی شي نو د رسنیو مسؤلیت دی د سیاسي شخصیتونو د سیاسي ګوندونو د جریانونو دا مسؤلیت سیاسي ګوندونه مشران سپین ږیري قومونه علما دا ټول چې یادېږي څه وکړي د دې حکومت لپاره باید دوی کرښه راکاږي چې دغه 2 کاله په هیڅ صورت د دې نه بعد نشي تحمل کولی دې ته حکومتولي نه ویلی کېږي چې ستا په اړه دې فیصله کېږي ته پکې حضور نه پیدا کوې وایي اصلا زما
د حضور مطرح نه دی په در نه خوري او یا دا چې ته کوم کارونه چې د حکومتولۍ په بنیاد باندې ستا مسؤلیت دی چې خلکو ته د ځان او د مال امنیت تامین کړي او په هغې کې ته پاتې راغلی ګوره جان لاک او توماس هابس د دواړه یعنی د لیبرالیزم او د مکتب فکر هغه اساسي ښودونکي او نیلګي کوونکي دي هغه په دې کې سره اختلاف لري چې ټولنیز قرارداد په نتیجه کې که چېرته حکومت په خپلو کارونو کې چې د خلکو د ځان او د مال او د ژوند خوندي ساتل دي دې کې ناکام پاتې شي نو توماس هابس وایي چې اړتیا د دې نشته چې بېرته دوی هغه ټولنیز قرارداد د لنډ هغه خپل اطاعت حق چې دوی منلی د حکومت له خوا نه هغه لرې کړي جان لاک وایي چې نه اصلا ټولنیز قرارداد په همدې بنیاد دی چې که د ځان او د مال او د خلکو د ژوند خوندي کول حکومت ونشي کولی دا حکومت د حکومتولۍ حق نه لري باید دا قرارداد ته د بیرته په مخ باندې وتپلی شي ورګزار کړی شي نو چې کله ته د ولسواکۍ په اصولو خبرې کوې ولسواکي د دیموکراسۍ یو اصل دی دیموکراسي او کپیټالیزم دواړه د لیبرالیزم د خېټې نه دوه راوتې بچیان دي نو چې کله ته د وطن کې د ولسواکۍ په اصولو او د لیبرالیزم په اصولو په کپیټالیزم باندې نظام په مخ وړي نو دا ولس نه دا غوښتنه کوي چې زما د ځان او د مال خوندي کول د اسلام سیاسي نظام هم دا وایي چې د دولت د مشر د ټولو ستره دنده د خلکو امنیت ساتل دي د هغوی د ژوند د رفاهیت د هغوی د بنیادي اړتیاوو تامینول دي او د سرحدونو ساتل دي سرحد نشي ساتلی د خلکو ځان او مال نشي ساتلی نو په کوم اساس باندې ته ځان ته د حکومتولۍ حق ورکړې او بیا په وسوال مخالفینو غږ کې چې ته په حقیقت کې په حکومت باندې بغاوت کوې نو چې ته د حکومت د مسؤلیتونو په اساس باندې ته یعنې د هغې مسؤلیتونو عهده وتلی نه شي نو بیا ته هم د حکومتولۍ حق نه لري نو فلهذا دغه سیاسي جریانونه که هغه دغه شوراګانې دي که هغه دغه سیاسي ګوندونه دي بس نور د ولسواکۍ په نوم باندې د بوګس بازار نور ختم کوي راځئ د ولس د غږ سره غږ یو ځای کوي یا د سولې سره د سولې د جریان لپاره ټول غږ اوچت کړي چې نور هېڅ د ولسواکۍ یوه خبره د منلو وړ نه ده نه ټاکنو ته تنګ دو نه دغه کمیسیون ته تنګ دو راځئ د دې ولس نه دا غواړو چې بس تاسو مخکې شئ او موږ د حکومت دې ته مجبوروو چې څه تاسو د سولې لپاره شرایط ګڼئ د وسوال مخالفینو څخه خبره وکړئ او که دا نشي کولی نو بیا د حکومت لپاره کرښې ټاکل پکار دي دې وخت پر ستا د حکومتولۍ حق دی نور د حکومتولۍ حق ته په دې واکمن ولس باندې نه لري ځکه ته دا ولس نور په ناورین باندې سر کوې بالکل سنگروال صاحب یو خو خدماتو ابتدایي خدماتو وړاندې کول دي د برق تنظیم دی د اوبو تنظیم دی د بازار مارکیټ دا د کوڅې او د ښار امنیت ساتل دي دا خو استعماري ادارې هم کوي یو ځکه چې استعمار مسلط دي دغه خدمات خلکو ته وړاندې کوي نظم هم ساتي خدمات هم وړاندې کوي او د حکومت په نوم باندې یو څه استقلال خو هغه وخت مفهوم پیدا کوي چې د دې خدماتو په خوا کې ګرځل ته خدا خدمات هم په ډېر بد حالت کې دي څنګه چې هغه خطو گشته دي هغه بدل کړي خو کله چې موږ زموږ سرحدونه محفوظ نه دي پاکستان ورځ په ورځ تجاوز کوي کله چې موږ د دې یو لوبي برخه ګرځو چې افغانستان برته د جګړې خواته ځي داغه نه چې د سولې خواته لاړ شي موږ برته د جګړې خواته ځو او دغه حکومت په هغه پروګرام کې همکار او ملګری ښکاري نو دلته اوس سیاسي ګوندونو ډلې مکلفیت دلته هغه اولنې ټکی چې ور باندې ډېر ټینګارو کې خدماتو د نور مسایلو خبره دا وکړه د افغانستان استقلال او ملي حاکمیت دی کوم ټکی ډېر زیات مهم دی چې اوس وخت کې نشته دی هغه باندې باید زیات ټینګار وکړي ځواک صاحب د هغه وخت چې ټول ټاکنې کېدلې د عبدالله او د حامد کرزي ترمنځ کدی فکری دوم هغه ته ټول ټاکنې لاړې چې باید دوم پړاو ته لاړې په دې دوم پړاو کې بیا عبدالله د دې برخه وانه خسته حامد کرزي ولسمشر تر دغه دمه ولسمشر ته څو واري امریکایي چارواکي راغلل چې دغه په لړ کې یو هم جان کیری وو ورته ویلې چې د عبدالله سره بیا هم یو جوړجاړي ته ورسېږي هغه ورته ویلې چې عبدالله د ما په تیر دوره کې د ما وزیر د بهرنیو چارو وزیر وو ولې اوس د چا سره ائتلافي حکومت نه جوړوم د چا سره ګډ حکومت نه جوړوم د چا سره د مشارکت لوبه نه پر مخ نه بیایم زه قانوني ولسمشر یم خپله دوره پوره کوم بیا د جانکيري چې فرزند د عبدالله او د ډاکټر صاحب غني د ټول ټاکنو په وخت کې دغه ملي حکومت په نوم یا هر نوم چې سړی پکې دا حکومت راغی دا ومنل شو زه وایم چې دغه حکومت منل دواړو لوبغاړو ته یو لاسپاکی و یو دسپاک و او یو د وړو پزه وه که چېرته د وړو پزه نه وي وزارتونه معلوم دي او ولایتونه معلوم دي
چې دغه وزارت د چا ده، دا وزارت د چا ده، دا ولایت د چا ده، دا ولایت. آیا په هغه ولایت کې د نمونې په توګه کوم بدلون راغلی؟ په هغه ولایت کې په هغه وزارت کې اختلاس نشته، په هغه وزارت کې فساد نشته، په هغه وزارت کې رشوت نشته. که چیرته موږ دغسې یو نمونه پیدا کړو فرضاً بیا به ووایو خو اینه ګوره هغه وزارت چې د ما پورې اړه لري وګوره په هغه وزارت کې فساد نشته، په هغه وزارت کې بروکراسي نشته، په هغه وزارت کې نور داسې ناوړه کړه نشته ده چې هغه ټولنیزې خطاوې رامنځته کړي. خو که چیرته دا ټول دولت د ما وای بیا به دا ټول دولت داسې و. نو موږ خو داسې نمونې په دې دواړو حکومتونو کې ونیولې. یعنې هم دا نشو ویلی چې خرابوالی له دې امله دی چې ملي وحدت چې ملي وحدت هغه ستا خپله برخه کې داسې کړي دي چې ټولو بله درست. لیکن اساسي بحث یو بله ډېره مهمه خبر چې تاسو ورته اشاره وکوله هغه د پاکستان د مداخلې مسله ده. موږ د دا تړون د امنیت تړون چې موږ لاسلیک کړ د دغه د عمل دا هسې د کاغذ پر مخ یوه ښودنه وه او یو غولونکی سیاست و که دې یو اجرایوي اړخ درلود. خو پاکستان په څرګنده توګه تاسې وګورئ په لسګونو واره په سلګونو واره د افغانستان په حریم باندې همغه د ډیورنډ کرښې را په دې خوا بریدونه کوي. ولې ورته څه نه وایي؟ تاسې د ترامپ خبرې واورېدلې په سعودي عربستان کې چې څو وارې د ایران نوم واخیست چې ایران د ترهګرو سره مرسته کوي خو د پاکستان نوم یو وار وانخیست. که نه دا معلومه ده چې په دې سیمه کې صحیح ده، دې کې هېڅ شک نشته چې د ایران لاسونه هم د افغانستان خاورې ته راوږده سوي دي، د افغانستان په چارو کې لاس وهنه کوي. دا ټولې خبرې رښتیا دي. ولې نه خبره چې صحیح بخښنه غواړم ستاسو خبره نه مهرباني خواهش کوم. پاکستان تجاوز کوي هغه ښکاره دی، لیکن دغه تجاوز څوک کوي چې هغه څوک چې زما عسکر شهیدوي وژني، زما پولیس وژني، عام خلک وژني، تیاری راځي هغه په ځینو کې ښکته کېږي، اکمالات کوي او بیرته پاسېږي. پخوا که دا خبرې هسې رسنیو کې یادېدلې، اوس ملي شورا کې مې یاده شولې، وکیلان ټول خلکو ویل چې موږ په خپلو سترګو ولیدل چې تیاری راځي. حکومت ورغی چې تحقیق وکړي، دی هم وایي چې و تیاری ښکته کېږي، اوس خبرې د چا دي؟ نو دا څه رقم یې دا اوس په کوم رقم تجاوز کوي؟ اوس دا زموږ فضا د امریکا په لاس کې ده، رادار د هغه په لاس کې ده، د هغه د بې اجازې نه بغیر هېڅ شی هم نشي راتللی. خو تیاری راځي زموږ د عسکرو قاتلانو ته کومک کوي، هلته ښکته کېږي. نو په کار نه ده چې دغه حکومت که عبدالله دی او که غني دی د امریکا سره خبرې وکړي چې ته څوک یې، ته زما ملګری که د هغه چا ملګری چې ما وژني. ما د ملي حاکمیت د استقلال خبره چې یاده کړه هغه دغه بحث دی. پاکستان هم را باندې تجاوز کوي، ته ورته څه نه وایې، او ته راځې زما عسکر ته مرمي او رنجر ته تیل ورکې او هغه چا ته وسلې ورکې چې ما وژني. نو زما او ستا رابطه څه شی ده؟ لوی کار نه ده چې د حکومت دا خبره وکړي. لوی ستونزه هم دلته دی چې موږ ولې امریکا ته څه نشو ویلی، او امریکا هغه ون وی دی چې هر څه کوي به او موږ ورته څه نشو ویلی. هغه د حامد کرزي دورې ته بیا یو کرت ورګورم، که دې فکر وي همدغسې یو لوبه د حامد کرزي په وخت کې وسوه، خو حامد کرزي له مطبوعاتو دا خبره پټه نه کړه. ویې ویلې چې تیاره دې دغه ځای نه ځي، ډکېږي چې کوم ځای کې ډکېږي او بیا شمال ته ځي، که نه دا خبره راپورته سوه. زه هم کش کې دغسې د چا په وسه پوره نه وي چې وایي ملت ته خو دې رښتیا ووایي، ملت ته خو دې خبره نه پټوي، ملت ته خو دې ووایي، ډلهییزو رسنیو خپرونو ته دې خو ووایي، ولس خو باید پرې خبر سي. بیا به ولس وایي چې والا خو نو ته کمزوری یې، افغانستان کمزوری دی، حکومت یې کمزوری دی، وسه نه کېږي، همدومره یې په وس پوره دي چې بالاخره خپل غږ موږ ته رارسوي. نو بیا به ولس اخر دې ته مجبور سي، که څه هم دا ولس ویشل سوی ولس دی، که څه هم دا ولس ډېر زیانونه ګاللي دي، که څه هم دا ولس په دغه 40 کالو کې ډېره قرباني ورکړې، ولې له بده مرغه د ولس دغه قرباني ته هېچا په درنه سترګه نه دي کتلي. مغسې چې هر څوک واک ته رسېدلی ځپلی دی دا یې کړي دي. خو بیا هم دا ولس یوه لاره پیدا کوي. دا ولس دغومره مړ ولس هم نه دی چې د دغومره ستونزو، جنجالونو، جګړو سره سره که دا په بل ملت په بل هېواد داسې لوبې راغلی وای، اوس به دا بیخي د جهان په سیاسي جغرافیه کې به نه و. ولې بیا هم د افغانستان شتون لري، دا ولس شتون لري. نو ولس خو به بیا یو تصمیم ونیسي په دې برخه کې. غازي خیل صاحب، ولس طبعا تبه کېږي کله چې د حکومت نه تبه ونه شي، حکومت باندې بحث کول نو بې فایدې بحث وي. نو خو
توقع ولس د ولس مشرانو ته د ولس خو زاوتی افراد دي خو ولس مشران دي چې ولس کوي منسجمه دغه اوس کوم سیاسي رهبري چې موږ په افغانستان کې لرو جهادي تنظیمونو مشران نیولې د سیاسي تنظیمونو مشرانو پورې دغه ولتیا پکې ویني چې په د اوسنی شرایطو کې ولس منسجم کی او دغه مشکل حالت د افغانستان وباسي بدون شک چې دا پکې شته دی چې د افغانستان تاریخ ته وګوري افغانستان ته چې نجات ورکړه ولسونو نجات ورکړه دی او حکومتونو ډیر خاص نه دی ورکړي کله شوروي سره جهاد او کله غینه مخکې د افغانستان استقلال خو حکومتونه په هغه وخت کې د امان الله خان په رهبری باندې یا د جهادي تنظیمونو په رهبری خو طبعا ولس ډیر قرباني ورکړي د ولس ته خودجوش حرکتونه چې دا کارونه کړی دي اوس خو یو شی دی چې دا حکومت هر څه یې اخیستي دي فرضاً مطبوعات دوی اخیستي دي پیسې ورته ورکړي د امنیت شورا کارپوهان دوی اخیستي دي یعنی مطلق اکثریت دوی هغه کړی دي کله چې یو څوک خبرې کوي د ولس ولا دوی ته واک نه دی ورکړل شو خو تاسو واک درکړل شو چې تم د نمائندګي کې تاسو د کابل ښار ته وځي چې څوک له دې حکومت نه خوښ دي په دیموکراسي کې خلک انقلاب نه کوي کودتا نه کوي په دیموکراسي کې طبعا رائے دی بیان ورکړي زمونږ له ولس نه غوښتنه ده چې د دې حکومت د 3 کال پوره شو 1 کال پاتې دی رائے بیان ورکړي کلاټ انتخابات تکنه وس ولسی جرګه د کومه ده په شکل د انتخاب دا اوس ته توقع لري چې کال پورې د انتخاباتو شو د ولسی جرګې رائے نه ورکول زمينه کې درته مساعده کړه خو یعنی دا به خوشحالي زیوي چې موږ بیل اوټ شو رائے چاته ورکو یا را چاته ورنکو یعنی رائے د استعمال حق موږ به پیدا کو هغه د دوی په واکه ده که دغه حکومت د لوب هم دغه سروانه کړي نو بیا خلکو ته څه پکار دي او دا به خربم کوم دا تر اوسه پورې آیا اپوزیشن آیا نور سیاسي مخالف مشرانو نه یوازې حکومت د امریکا په مقابل کې می چاقک نه دی پورته کړی یره دا مقابل تاسو توایي دا مقابل څه توایي چې د امریکا مقابل دغه چې امریکا دغه رقم ظالمانه سیاست روان کړی دی لیکن څوک اعتراض نه کوي څوک سره خبرې نه کوي امریکا سفارت ورشه اجازه ورکړه امریکا سفارت هم دا وسم ورشه د حکومت نه یادومازه د سیاسي ګوندونو مدني ټولنو مطبوعاتو یو بیروبار دی ورته زیو راځي لیکن دغه بحث سره هیڅ نه کوي چې یعنی حکومت نه کوي خلک خو بيدو کی دا سیاسي ګوندونه خو بيدو کی چې اجازه راکړه موږ سره رقم ګوره اجازه راکړه دا یوټیوب تلاشه یا زما فیسبوک تلاشه چې د اپریل د اپریل د تیر میاشتې یوټیوب کې د بروکینګ انسټیټیوټ دغه تلاشه ډاکټر صاحب هادي ته دوی د خونه دعوت شوی وو د دوی دفاع وزارت ته ویلي خارجه وزارت ته ویلي چې دا خو تاسو لزر عسكر په افغانستان کې لري چې یو لکم راولېږي تاسو طالب نشي ماتولای او طالب دی حکومت ته سقوط نشي ورکولای خلاره دار چې تاسو مذاکرات وکړي اوس څنګه دا وایو یعنی د امریکا سفارت ته تاګ یا نور اداراتو ته تاګ الته بالمستیا الته مجلسونه دا د دې معنی نه ورکړي چې د امریکا په مقابل کې څه ونه وایي ښه وزدل ترازم دې معنی خدای نه چې د کابل نیوز باره کې وزت څه نه وایم دوی ته تسلیم ما د دې مقابل کې څه نه وایم چې واقعي تاسو رانه خپم وي مخکې په تاسو انتقاد کوم اجازه راکړه بل خبره ده یو ګوره یو څوک بل امریکا سره یو عقده لري هغه په سیاسي واکي چې ماته واکرانه کې ازما دولت تم دي د بل څه ونکړ بل څه مګر هغه شخص څه کړی دي یو تمه ورته د اشخاص خبره نه کو د امریکا د سیاستونو خبره کو اندغه دای سره چې د مبارزه روانه ده د اندغه تیارو پښتنه ګوري نه دلته یو ډېر عمومي بحث ده د اندغه د امریکا دغه روش پښتنه چې ستا تیار راځي هغه ذکر کته کیږي چې زما عسكر وژل د دې مقابل کې باید اعتراض وکړي کنه بروکن انسټیټیوټ کې خبره یادول بیل خبره ده او اعتراض کول د سیاسي ګوند په توګه بیل خبره ده د یو سیاسي ګوند په توګه زمونږ جهادي رهبرانو سیاسي رهبرانو تر اوسه پورې کم یو ډلې کم یو چا دغه سه اعتراض کړی دی چې دنیا په دې پوهیږي چې بالکل اجازه راکړه ماته اجازه راکړه دا استخبارات څوک لري د وزارت داخله چا سره د امنیت ملي چا سره ده دا رائے تا چاته ورکړي ده رائے خو ته حکومت ته ورکړي ستاسو ته په نړیواله سطح باندې څوک کوي حکومت کوي چې سیاسي مشر یو سیاسي جبهه کوي دا خو ستاسو د حکومت کار دی چې معلومات لزمالي به خلطي فایر کوم چې زه استخبارات نه لرم زه یو سیاسي حرکت یم نو یو سیاسي حرکت خو امنیت نه لري کنه اخو نظامی قوت نه لري کنه نو هغه معلومات خو ګوره حکومتونه راجمع کوي د استخبارات د ملي امنیت چې بله سیاسي ګوندونه چې اپوزیشن چې هغه د حکومت متبادلي دونه به خبره نه کوي دونه به خبره به سیاست نشي کولای چې د مملکت کې څه روان دي
او موږ کورنه خبر نه نو باید سیاست ونکړو. اجازه راکړه د مملکت کې چې رواني هغه باید خبر اوسه. اجازه راکړه ستا بهرنی سیاست ستا داخلي سیاست اپوزیسیون د حق لري چې دا نقد کړي. چې ورور ستا بهرنی سیاست کوي ستا داخلي سیاست نه حکومت ولې د کنه د امنیت د خراب کړي. دا استاد ما پوښتنه وکړو زمونږ سیاسي ګوندونو اپوزیسیون دغه رول سره رسولې دی او کنه حکومت باندې خو باز کنه کو ته حکومت نو مخکې ویل چې حکومت نه خو توقع نه ده نو چې توقع نه ده خو باسم کنه کو نو خو زمونږ اپوزیسیون سیاسي مشرانو دغه رول سره رسولې کنه د امریکا د سیاستونو دغه سیاستونو مجموعاً چې مونږه تباہي خاطر روان کړي د دې په مقابل کې وزګیدلی کنه بدمرغي دا چې د امریکای په خلاف د مخالفت روحیه زمونږ د سیاسي جریانونو نه کاغه په واک کې شریک دي او کله واک نه بیرون د اپوزیسیون په توګه باندې دا روحیه وسره نشته صرف د بازار د پرقولو او د جوړولو لپاره خبره ورنه دا حکومت څومره ملنډ وهي د خلکو پورې چې دغه انتخابات کوو د انساني عقل منی چې د انتخاباتو چې هغه شروع چې کله اعلان شي هغه نه روسه څو مده پکار ده او دا غوښنه لپاره بودیجه کومه ده فعلا آیا د حکومت د دې مسؤلیت لري کنه چې تدارکاتو کمیسیون کې مثلا تناسب او د بودیجې په رابطه باندې هیڅ غم نه خوري ته درګه ته نوې مقررین چې هغه په کوم خاصو ملحوظاتو باندې کې دغه خبر راوچتول پکار دي سره به فشار په توګه باندې سیاسي جریانونه کوي چې بس کله حکومت مجبور شي موږ سره مذاکرات وکړو د برخه لپاره دا نه سیاست نه دی سیاست د حامد کرزي نه مغوښتنه ده د سیاسي جریانونو د شهراست د ثبات شورا نه مغوښتنه ده او د انور حسن د احادی د ملي جبهې نه مغوښتنه ده چې کچېره تاسو سیاست کول غواړئ نو د سیاست اصول دادي چې د ولس د داعی سره به غږ یو ځای کوي د ولس رایه د دې نظام نه نور تر پوزې راغلی خپل غازی کړي چې تر پوزې راغلی نو او د دې امدي خلک پرې کې اصل د مزاري لار نه نیول د سیمینارونو د کنفرانسونو د غټو غونډو لار نه نیول او سره په یو ورکشاپ کې په یو ځای کې مثلا غوږ چدول او خبرې پیږي د حکومت د ولس مشرغنی کده دوه کال نور پوره شي چې دوه کال نم کومه مده اوس پاتې ده دا که پوره شي ولس مشرغنی نه دي د ون مندل لري ټاکلي تر سره کی او نه کوي ځکه د دې فکر کوي چې زما زه متفکر ما هغه ورته چې بنیتو مسؤلیت او د هټلر دروازه هغه په ما کې دا اوس به دیموکراسي درانه زه فاشیزم په توګه باندې وایي مسؤلیت هټلر سره مخې نو سیاسي ګوندونه دي راوچت چې د غارني د دې ورته نه لري چې بدل شانه هغه د حق دلته بعد چې د انتخاباتو دلارنه وتکر خراق خبره زکوم دغه باندې د سترګې پټینې شي مونږ ګوره استاد اول نه جبهه اپوزیسیون چې ویلې د وخت مخکې به ټاکنې شي ویلې کوي نه ویلې هم تاسو سره په مرکه چې وخت دی وسو کې واخو به کوي دا ټول نه به دا اول لري چې به وخت نه کوي چې وخت ونه کی ته مظاهره وګوري ته بلاره باندې دل وګوري ته دا شان وګوري دا خو څنګه چې په واقع ده کنه نو هوادمال موږ ګوري معلوم بشي چې لیکن اساسي خبره ده چې د مشکل اصل چې حل نکو چې هغه د امریکا سیاستونه دي فروعات باندې توجه آیا مشکل حل کوي شي کنه اوس وخت زمونږ خلاص دی په دغه ان شاء الله بل وخت خیر خبرې وکړو تاسو نه ډیر مننه کوم رمضان سلامت شئ ګران لیدونکو تاسو نه هم مننه چې تر اوسه پورې موږ سره وي راتلونکي بحث پورې په خدای سپارو الله مو مل